آی دا روخان شه نای سړیانو چې ډوډۍ کمه ده کیسه کمه ده تا دا خوب ناشو ده بس شکرانه ورکه شکرانه چې نکی ور بیا دا دانی پر موږ را خیزه داروخان سری داروخان دلیو ما په دکان هم را شریک دی مازګر وخت راځي ډیوټي کې موږ به بلاش ست دکان کوا ها شان دې ټونه در معلوم دی یا نو پر شکرا دا غي بس په سوير خوښ تا خوشي ما ته بیا خزی ده چا دا ګراک تیور غزه کې و موږ دې ته مم تا واندر ور چې ګراک ته مم تا واندر زار دکان هر دوی په چای کې ها وار دوی په هر چا کې سلو په دواړه کې او هم د دې خو هم دقیق و وس را سره چې او دا به سیار او شپه ولم بیا جادانې بدیم د غاش په پیری دني کو به ډیر شدي د دانو لپاره صحیح دی بس دې را سره چې سره ساز ما کا بو په کار دې سره نه یاد بای جان دې خدا دې دارو خان دا غدي ته چې نه کوله تاله انګور نه راوړي اسما کا وای وای دی ویلی مال انګور نه راوړی انګور ولا راوړ نشتی دی کا دوی کی چې ما درا بچاو کی ته ټیپ ور راوړ نس بچاو س کله دی ولا راوړ نه ولا چنه ولا چې نه هاینا سو ګر اسما زما په کام دی ګران اسما په پلارم ګران اسما په وړونم ګران نه ورته سو واړ ما د پوت پرند کټلی ویلی دا زموږ د نیکګانو خولي اړ دي ودرې دا خلو غلا کړی دي چې په دې پرې دا غاړه په دې پرې نه دي ودرې بس شکرانه ورکه شکرانه چې نه کېوال بیا دا دانی پر موږ راخیزه وره که شکرانه سه کنه سه سم فورې زه در کوم ان شاء الله دا لا په دغه باندې ان شاء الله شي نو نه غنمه یو چیرې سنته پوت د نه در ات خدام سوا یا موږ مشوره کوو ما زموږ مولدي ما مشوره کوو دوی ساز چیش پسته نه زین کی چیش پسته نه د سکی وره خبر لدی درن د ما ته هیڅ خبر نه ما غاړه دې فطری سره هاه دې فطری وس په سو دارو خانه په سو ځین اخله دای د دسه تیرکه ځواله کوم دې تیرکه ځواله کوم تا په سو واکسل په 2000 وایس په سو یې نه اخله ته وا د خبر دوا و ته و بسم الله و بالله علام له رسول الله نه بدل دین کی ولا ګاله یار خدای س اخباری سوای می امریکا سره په بازار یې څه شرا سره کی وکړ
هواي هاي دارو خان شا ولا زما لا کپڑے کٹو چیر پیسے دی پیدا کڑی زما بخیا چا پیسے چیر وے ان پتری دی مو سوا اصل لڑی رے سوا نہ وس دا بسورا کہ دا وارث خان سره سودا چالو دا پی سوا اس پسوې ځوا په 2000 مونږه ښه په 2000 ای خلک وای دارو خان ته وزن وګره دارو خان په پېش څه کې زما دارو خان سره سودا و پسوار سي دارو خان وخ نه وای پسوار سي نه وس دې وس دې واخله ته پسو دې نه و پنځله سره یې نه څه اله ما نه درو چې طالبان ته وره دو دای دای ملا دی دا قسم لا دا دی ملا لا لا بیچاره کو نه بیچاره ته یو دم پر وکه خاره کی باندې دانی راخته یا ته پر وکه ته خلا بزر سر شل فل غړې یا الله ا دې دم شکرانه جمع اخلن یا الله یا یا واره که شکر زه خپل ام پی 3 په 2000 روپیه خرسي شکر زه خپل نه کدم لا غوانه جوړ سو دم پر وکه کوونه ولې اے وسایرا خیمت ہے یہ نہ چیک ہے ازما استا پیاری کرا ہے پانچ وسا کا بنا 2000 روپے کیسے مسا واس ما تے پیاری کرا کر ہے بولے ازما استا یاری یاری جلا شناخ جلا ری گراکی جلا اچھا پلار نو کپلار دیا جنگ در سر وکی اوکرا سیدو وس نس اوڑی ور پلار تے اوڑ تے مر سوا وس بیا سوڑی سے پرگرانی بیا بس شش پی دیر شپ بیا اوڑی کو تیرا کی بیا سکے میں نہ تھا سوا وہ چیز جی اے راس ماکسم بچ بم بیل ماسی دا وارث خان لار سره نه د جوړه وارث خان ماشاءالله خالی خوشی دي کوم خالی دی واکس سره چار تر وی کزره اشه دا چی مینه بسترګو زم شین شکر ال ما ویندې خپل لار وښ هیڅ کار نه تور خالی دي سکول یار هاي ته دا وګورستې کوم د کپړو کار دا د څنګه خالی دي دا غه چیرې ورکی به پیسې اخل نه دا پیسې چیرې ولې اګه کوین کې دروازه یو یا پسند 400 اوسه السلام علیکم پسند 2000 فیره گازی ورڅ ګرانه درکړي دونو ګرانه په پټه کې وو خوش له بیا بسم الله ورڅ نه درکړ په کار دي څه بارے درکړ کناري چې مونږ نه غره کای نه دې شه راغلو تک دې کناري نه زه په کناري ور راځم چې ومنه ګړکلی بدن سرک کړو ولید سره کول ځان یو دې ولې پلار بیا ډرا مدر ته کړو اے پلار خو شم درته وکی یا او اوس پر پلار ګران یې یا ولې عمر څو لري ما عمر 24 ساتل مال دې سره جوړ کړی بس ته ولې دې کمزورې نه ته ولې کمزورې ها تراسه وارث ډیر لوی مستانه دی ډیر لوی لوپر دی دارو خان څه کیوه دا وارث سو مستانه ټوب کیس ها بیا می څه کیوه سوسو مولانا سوسو کڑائی سسولا سوا یا دیو پر بند موبایل پر بند موبایل ولی گئی جو مولانا صاحب نن شب پروگرام یاران ته جوړ کړی دی د کړای د و سات بعد دارو خانم را سره یا بل سا یار سوس ویلی دا دروا غوای سندیال له ډوډۍ یواره مولوی صاحب هغه مرید زین جوړوي دا ولې مولوی صاحب زبل ورځ مرید کې جام او زم ام سندیال له ډوډۍ وړم دروا غوړ دا باندې را شوولې نه پدې بجې نه خدای راته وې زه په سویدل ما جه خلاصیت کوا شه یا زو ډوډۍ وړم یا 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 زنن اوس دا خیره زم کړای شان راخلم د مولانا میلمانه دي سارو شانت مدي څه سامان خدای د شلمبي دا کړای کم دي تا سلات مال کړی دي کم سارو سلات جوړ کړی دی څه په کوم سلات ها چی دی وسه سړیا نه لوي وسه آی سارو سلات را ل جوړ کړی دي وای دا بیا ته میلمنو ل وسه وای ستا میلمانه سي نو میلمنو ل پای کی سړی سلات وړي ها سوا بد کار وای ها اته جوړوا زرا زم ایسه شام خو نیوی وړو د سارو د ته پلار کی راته ولاړ بیا څه کی ساده سارو ها ایسه بکه ایسه بکه ها ایسه بکه
سی بکه چیره چیره سلیان ویسا ای تا وکل کڑائی لپاره ویسا نو ای سلیانو چیز دوڑی کم ده کسا کم ده تا دا خوب ناشو ده زمان ملمانه دی دا سا دا ای شانی را لجور کری وی دا تا سلیان لویسا کاری زم بالا شرمی جبار اوراز دیم ای زیدی داری بیا دازی لرالو اپل مولانا مولینا ملانه دی را کلی ملگری دای کڑائی سوک وکی بطه ایکی کڑائی بسم الله جوگار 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 دیوا یار انشاءاللہ توجہ کرم بسم اللہ الرحمن الرحیم یا لکھ ڈبر دیدا یا فقد فقد او دیوار لا بیا دم ک دردا سر کڑ کم جما تا دا چل گاڑ ڈیرا فن راکی ندی کڑائی تیاری جدا ساتھ بزا اور لمبے باران کڑائی دا خیر تیار اسول دا کڑائی دا چا پکھا کلا پتی دا مولی چا کرے کالیو نہ گولی دی ساری نو ول اور شانو کمی مول اور ر د زائل ساری نو گور سنگ دا پنی سٹک سره پکھا سولا چتور نو بس بس بسم اللہ